السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. حامد و مصلی و بعد. یو محترم رور بختنه کړی د چیرې د منځ گزار مخې ته څومره فاصله کې سړی تیرې دی شي. جناب محترم دا چې کوم منځ کوون کې دی دا منځ چې څوک کوي دا به خالی نه یا به په مسجد کې وي یا به په صحرا کې وي. که په مسجد کې وي نو د دې مسجد د پاره علماو په ډیر زیات اختلاف هم دی او ډیر تفصیل هم پکې شوی، خو ټولو نه بهترین تفصیل پکې په احسن الفتاوا کې مولانا مفتی رشید احمد غنگوی صاحب رحمه الله تعالی کړي. هغه لیکلي دي چې چیرته 400 فوټه مربع زمکه ورته خودلې ده، 2400 مربع فوټه، هغه چې تقریبا تقسیم کې په 102 نو 14 مرلې جمعات ته نه جوړیږي. نو که د کوم مسجد دا کمره د 14 مرلو مربع نه وړه وه یا 14 مرلې مربع وه چې دا ډېر غټ ځای جوړیږي، نو په دې جومات کې سره مخې ته تېرېدی نه شي، مخې ته تېرېدونکی ګناهګار دی. بس هغه طرف نه به تېرېږي چې یې ستره ایښي او استوانه تن یې مخې ته دغه وي، ستن ولاړ او غستنې ته دی ولاړ، نو که هغې نه اخوا تېر شي نو بیا خیر دی. او کنا دا مسجد د 14 مرلو نه هم زیات وي یا په صحرا کې وي نو بیا تقریبا خودلی دی چې څه د پاسه 8 فوټه یعنی 9 فوټه لري بیا ته د مصلی او د منځګزار نه اخوا تېرېدی شي. که صحرا وي یا دومره کولاو مسجدي او دومره لوی صحني وي چې هغه د 14 مرلو نه زیاتي نو په هغې کې ته د مخې ته 9 فوټه اخوا تېرېدی شي، 9 فوټه چې 3 غزه راځي، نو 3 غزه ته نه بیا د منځګزار نه مخکې تېرېدی شي. خو که دا مسجد 14 مرلې نه وړکی وي یا 14 مرلې وي چې هغه د افغانستان په حساب سره تقریبا چې څه د پاسه 3 بسمې جوړیږي، که دا د مسجد صحن د 3 بسمو یا 14 مرلو برابر نو بیا بالکل مخې ته نشي تېرېدی، که نږدې تېر شوي او که لرې تېر شوي غاړه پې د سړي بندیږي، الا مگر هغه وخت کې غاړه نه بندیږي چې مخې ته ستره وي او یې مخې ته ستنه وي. دا مسله احسن الفتاوا هم لیکلې، امداد الاحکام هم لیکلې او دا مسله فتاوا رحیمی هم ښه تفصیلا لیکلې، خو د ټولو نه بهترینه احسن الفتاوا لیکلې. السلام علیکم ورحمت الله.